زمونږ یو کس مشر چې د ټول پاکستان سپاه سالارو هغه بارولي دي او مسجد کې د بچي او زما بچي نن د سوی ګیس او د بجلی د بل د طاقت په لرومه دی بل نشي جمع کولی ورونو په دې وخت کې په دې کې پی کې باندې 21 ملټري اپریشنونه شوي دي او په دې 21 ملټري اپریشنو کې یو نه دی کامیاب شوی که هغه رد الفساد و که هغه ورپسې دا حکم چې دی له نوم خبره تاسو ته کلیر وي ویلکم وته وکړي سیریب مو ته ورواچو د اټک سره وو دودري کو خپ کړی استقبال یې وکړو وته وایي چې راځي کوم پرې نه سوزي کنه چار سره نه راځي نو زما مقصد دا دی چې خپل لوڼو هم بچ کوو خپل خویندې هم بچ کوو خپل عزت هم بچ کوو خپل کاروبار هم بچ کوو خپل ملکی ساک هم بچ کوو خالد ایوب صاحب د پښتونخوا د چاپېرچل نه راغلي ډېر لوی او شملور سپینروبي مشران ګلالي نوجوانان زموږ خوراکۍ دلته تمامو ته د زړه د کومې نه کم د خوارې زوی ته ګاډې میلاو شي وسکټ واچئ څه وکړي علاقه پرېږدي زه به خبره د ټول پښتونخوا کوم خو اوسېدونکي مطلب دا د جنوبي اصلا نه یم د پېښور خو مې درته وښیله د پېښور ملګرو دلته د پښتنو افسرانو کې دا یو خباست دی دا خباست دی چې څه ټیم کې افسران بره سیټ ته ځي په هغې کې شایستګي راځي جاني نقصان هم شوی مالي نقصان هم شوی خو چې کوم نقصان دې خلکو موږ ته د دهشتګردۍ په شکل کې راکړلو تاسو چې دلته ملګرو خبرې وکړلې خو بنیادي خبره دا ده چې موږ له په دهشتګردۍ باندې خبره کول پکار دي زما په صوبه کې 80,000 کسان چې کوم دي د دهشتګردۍ په لاره کې مړه شولو زما سکول پاتې نه شولو زما مدرسه پاتې نه شوله زما بازار پاتې نه شولو زما حزب پاتې نه شولو او دا د دهشتګردۍ په مد کې د وزیرستان نے شکم جنگ شروع کرے دے چناح پارک لا کے بس کرو یہ ڈرامے خدا کی قسم آپ کے اوپر اعتبار لوگوں کا اٹھ چکا ہے باقی انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ کی ایمان پر ڈالروں کے خطر ہمارے صوبے کو اور تباہ نہ کرے اس دہشت گردی کی جنگ کے نام پر اس جنگ کے اس آپریشن کے مکمل قوم اس وجہ سے مخالف ہے یہاں کاروباری طبقے موي زما ورور دی زنا د خیر خوایم زما ورونو دا خبره یاد ساتئ من امن غواړو من خوشحالي غواړو من ترقي غواړو من کاروبار غواړو زما بچی د بجلی پکې نشته و چرنیر صاحب ستا په باتروم کې نه سي لګېدلی دی زما په کور کې بجلی نشته و چرنیر صاحب ستا په بلډ روم ګاډي کې نه سي لګېدلی دی زما بچي د یو قومي جرګې باندې خالد ایوب صاحب د پرخټک صاحب زمونږ د پاسبان صفت سالار قریب صاحب ګل صاحب خالد خان داسې راغلي تمامو مېلمنو ته زه سلام پیش کوم السلام علیکم دا چې کوم موضوع روانه ده دا زما د پښتون د قوم روانه ده دا زما د ښار روانه ده دا زما د سیمې روانه ده او دا د هغه غیرتمندو پښتنو روانه ده چې کوم زما د نن نه 15 کاله مخکې د قبایلو بیا که مونږ هغه مشال هم وي که هغه بیا مونږ بې وخته بلو او د هغې فایده نشته دی زه حقیقتا خبره چې چیرمن صاحب کله مو داسې یو سخت حالات یو ملک یو سخت پوزیشن راغلی دی سیاسي ګهمیانې هغوی خو د خپل وخت مطابق د خپل وخت او د مناسبت سره مطابق کوي د خپل مقصد دپاره کوي خدا دغه نی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوسي مهرباني وکړه داسې کار نه وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې نه خوشحاله شي او دویمه دا چې تاسو دا کوم اپریشن دلته شروع کوئ د دې په ځای دا اپریشن تاسو په مرکز کې شروع کړئ چې د کور د کم ضروریات زندگی د هر یو شیز ګران دی د بجلی آی پی پی سی کوم دي دا بجلی دا ټیکه د ګورنمنټ یې په ټیکهدار خرڅه کوي او ټیکهدار بیا په عوامو واپس یې په والي او بیا د هغې نه پس بیا دې په عوامو باندې خرڅوي نو دا کم دلالان مسلط کړ او موږ بیا هم ستاسو سر ټیټ کړی اوس وخت راغلی دی ملګرو وخت راغلی دی چې د اواز اوچت
खुशामदीद कहता हूँ और अपना इलामिया हुकूमत पाकिस्तान और वक्त के मुक़्तदिर क़ुव्वतों बशमूल आर्मी, जुडिशरी और वो लोग जिनके हाथ में इख्तियार है उनके सामने पेश करना चाहता हूँ। पुख्तूनख्वा कौमी जगह के तमाम अकाबरीन ने ऑपरेशन अज़म इस्तेहकाम को अदम इस्तेहकाम करार देते हुए, जो कि बैनुल-अक़वामी साजिश के तहत फ़ौज और हुकूमत पाकिस्तान को इस्तेमाल करते हुए हर बार की तरह सिर्फ पुख्तूनख्वा की सरजमीन मैदान जंग के तौर पर इस्तेमाल